بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې کله موسمی تغیرات راځي د دغه موسمی تغیرات سره ځین ناروغي هم ورسره مل وي او دا هم شیو کوي کله چې د ګرمۍ موسم زمونږ د هیواد په ځینو ولایاتو کې راغلی د هلته ځینې ناروغۍ هم ورسره مل دي د هلمند ولایت یا هم د کندهار ولایت او یا هم ورسره د کندي ولایت څومره معلومات چې موږ له ځان سره لرو هلته زمونږ روغتیایي خدماتو لاسرسی هلته خلکو ورته شوی ده او هلته روغتیایي ټیمونه تللي دي دا د کولرا پیښې مثبت لا تر اوسه موږ سره ثبت نشته ده خو یوازې دا د حادو اسهالات واقعات دي چې زمونږ د درملنې څخه وروسته ناروغان الحمدلله ښه شوي دي پښمنه مکنه کې د پښمنه خود وزارت چی هست پلانای وزارت د زمینه چی هست د دې لپاره چې زموږ هوادوال د دغه ګرمۍ په موسم کې نروغي څخه وژغورل شي زموږ خو د ارتقاء صحت لورې د دې ترڅنګ زموږ د ولایتي مسولین نورې وخت په وخت باندې ځینې معلومات ولست وړاندې کې یو سره شریکي د دې لپاره چې هغه خپل حفظ صحه وساتي د پاکو اوبو څخه استفاده وکړي خپل خواړه ډیر وخت پرېنک دي چې هغه زیات متضرر شي ورته دوی ته ضرر ورسوي خو د دې ترڅنګ د عامې روغتیا وزارت له لورې د څومره هدایات چې کېږي خپل ولسته هغه دا دي چې هغوی د پاکو اوبو څخه استفاده وکړي په دغه ورځو کې د ډېرې ګرمۍ څخه ځان وساتي موضوع ممکن باعث افزایش نگرانی شود یعنی برای مسئولین وزارت یک جای تشویش هست یا نه کنترل میشه د عامې روغتیا وزارت لوري کله چې دغه ناروغانو په اړه باندې موږ ته معلومات را ورسېدل د زمونږ ولایتي مسؤلین سیمې ته ورغلل ته هغوی سره نږدې څخه ولیدل هغه حالت یې ولیدل د اوبو سیمپلونه یې واخیستل د دغې ناروغانو سیمپلونه یې واخیستل چې کوم ډېر زیات داسې ضرر لرونکي سختې ناروغۍ نه وي د دې تر څنګه هلته ځینې درمل وویشل شول ناروغانو ته دوي وشوله زمونږ له لورې خو زمونږ فوکس او هدف مو دا ده چې د دغې هیوادوالو هغوی چې متضرر شوي دي د دغې ناروغۍ څخه او یا هم هلته د ګرمۍ د وجې د میکروبي حالاتو د وجې نه هغوی په زیان کې دي نو د دوی سره زمونږ لومړنی هدف خو مو دا ده چې دوی په وخت باندې درملنه وشي او د نورو ناروغانو څخه هغه مخنیوی وشي